بسم الله الرحمن الرحیم د ننګرهار ولایت امنیت قمندانۍ منصبینو په زیات اندازه سپکې او درنې وسلې نیولې دي. د ننګرهار ولایت امنیت قمندانۍ د تروریزم پر وړاندې د مبارزې مدیریت منصبینو د جلال آباد ښار او ولسوالیو کې عملیات ترسره کړي دي، چې د دغه بېلابېلو عملیاتو په نتیجه کې 15 میله مختلف نوع وسلې نیولې دي. په دغه وسلو کې 1 میل راکټ، 4 میله کلاشینکوف، 4 میله ټیټې توپنچې، 2 میله میګاروب توپنچې، 1 میل د لامپنوم توپنچه، 1 پنچټکا، 1 چرایز او 1 میل هم کارابین پنوم یو توپک دا نیولې دي. دغه وسلې د ننګرهار ولایت امنیت قمندانۍ د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې مدیریت د ډایک امیریت د ساتنې او ثبتولو لپاره سپارلې دي.